خپل تعارف وکړئ جی او تاسو طریقه کار څنګه دی ملګري لږ پوه کړئ. وعلیکم سلام. زه خو د وډیګرام یم، شکیل مې نوم دی جی. زما د خپل ګاډی راوستی دی او د بارګین لیکل غواړي او یو شناختی کارت فوټو کاپي او بیان ایل پي هغه رخکۍ د ډکۍ او د هغې نه پس بیا هغو ګاډی چک کوي او بل نمبر اوس ورکړئ که صحیح نمبر هغو بیا وایي چې د دې نه پس به تاسو اکسایز دفتر ته دا پایل وړئ هلته به کېږي جی هلته به کېږي. او جی دغه صورتحال دی. تاسو د ملګرو خبرې واورئ. ترقي کاري دغه دی. نو اوس دلته ځو نور اپډیټس تاسو له راهلو او د سریف شریف ایرپورټ انتظامیه لګیا ده. السلام علیکم ګران کتونکو، عبدالله شیرین یو پیر بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دا وخت نری باران وریږي او سریف شریف ایرپورټ چې کوم کار پارکینګ دی په هغې کې موجود یم. تاسو کتلی شئ دلته ګاډي ولاړ دي چونکې تاسو ته معلوم وي چې نان کسټم پیډ کوم ګاډي چې دي د هغو پروفایلینګ جوړېږي، اندراج کېږي. نو د هغې سلسله ده، دا اولنۍ ورځ ده. بېشماره ګاډي د اوسه پورې وکتلی شو، تقریبا په 11 بجې شروعات شوي دي. د اوسه پورې دغه ګاډي چې کوم دی ښه پوره وکتلی شو. څه طریقه کار دی، دغې طریقه کار په حواله به تاسو اپډیټ کوو او د خلکو سره به خبرې اترې کوو. زموږ سره دلته مشران موجود دي، د هغو تجزیه به سره شریک کوو. د سوات پریس کلب سابقه چیرمن سید شهابالدین صاحب چې هغه په دې حواله څه نظر لري او دغسې دلته چې د ایکسایز ډپارټمنټ کوم مشران دي، کوم انسپکټر دی، د هغو سره به خبرې اترې کوو. د سیکیورټي په حوالې سره څه صورتحال شوی دی، نو دا ټول اپډیټ سره شریک کوو. زما سره اوسئ چې خلک په دې حواله څه وایي. څنګه چل دی ورور؟ خیر دی، شکر. طریقه کار څه دی؟ بس دا فایلونه دي جی، ها دا به راغونډو ها او دا فیل کوو، بس دلته ورکوو. ها دا کوم فایل دی؟ څه پکې لیکلی دي؟ دې کې بیان ها الفي بین ده، الپي ده، شناختی کارت فوټو کاپي ده. ها دا بین الپي به دې درکوي او دوی راکوي، ها فارم مو دې درکوي. فارم به هم دوی راکوي. ها په څه حساب پیسو کاسې 500 روپۍ. ها 500 روپۍ پر ادې فارم والی. د فارم او فایل ها ادې نه بعد بیا څه کوئ؟ دې نه بعد بس انتظار به کوو ها او چې نمبر راشي بس ګاډی بیا چک کېږي. ګاډی به چک کېږي درته. دغه دی ملګري دلته ناست دي، دا فارم ډکوي. صوبایي حکومت پرون موږ ته اجازه کړې ده چې تاسو د 16 تاریخ نه شروع کړئ، چونکې دلته پرون په ملاکنډ کې شروع شو، هلته کې وشو، په لوړ دیر کې وشو او نن بیا په سوات کې موږ 2 نمبرې ورکړي دي. بیګا ماښام چې کوم افتتاح وشوه، اوس چونکې دا دلته ولډي صاحب دا ځای مقرر کو، موږ دلته رالو، دلته فزیکل ویریفیکیشن کوو، ګاډی به موجودي، مالک به موجودي او د هغې سره به د بارګین کاغذي بین ایل پي به شناختی کارت فوټو کاپي به دا به دی به نه ځي، فایل به موږ دلته پاتې کوو. موږ به دا لیږو، هلته کې بیا یو سړی به وړي، هلته به نمبر یې لاټ کېږي. نو چې نمبر یې لاټ شو، دې سړي ته موږ بیا کال کوو چې راشه ته خپل رجسټریشن والا. نمبر په ټایم لکه نه ورکوي؟ نه نه، هلته زموږ سره دلته دونه مین پاور نشته چې موږ دلته راوړو، هلته سړی کېنو، ځکه چې دا یو سنټر په مټه کې دی، یو دلته دی، نه هېڅ چارجز نشته. د دې سړي به په دغې باندې چې ځان هغه پایل مایل جوړوي او هغه اسټامپ پیپر او دغه نور پکې چارجز نشته. د عوامو د سہولت لپاره ډېر شکایتونه افسرانو ته بدې شوي دي چې هلته نمبر پلیټ نشته دی او واردات کېږي. نو چا په دې کې خان لیکلی دی، چا 2023 لیکلی دی، چا بل داسې یو شی لیکلی دی او واردات وشي او ګاډی لاړ شي، د هغې بیا پته نه لګېده. نو د افسرانو دا دغه و چې یاره دا مونږ انټري کوو. نو پرون به دې کې د ډي سی صاحب سره میټینګ شوی دی، زه پخپله موجود وم، محمد عالم خان درې موجود وم. نو هغو ایکسایز ته دا شی دغه کو حواله کوم. کله مدین سړی دلته کې اوس زموږ سره به دلته د کوارټر یا دلته کې فیملي ورسره وي، نو هغه دلته هم انټري کولی شي او په اپر سوات کې هم انټري کولی شي. جی سر، څه غواړئ ستاسو څه نظر دی په دې پروفایلینګ رغېدو باندې؟ آیا دا نان کسټم پیډ ګاډي چې کوم پروفایلینګ جوړېږي دا ښه خبره ده که نه؟ تاسو څه نظر لرئ؟
ګوره د دې خو یو دا د عبدالله خان چې فایده هم شته ځکه چې د دې به دا ګاډي چې کم دي دا بغیر نمبر نه ګرځي دا په کرایمز کې هم استعمالیدی شي دغه شان که دا ورک شي نو د دې پته هم نه لګي چې یاره چا پټ کو د دې نه علاوه په دې ګاډو کې د غلا ګاډي هم چلیدی شي نو که بالفرض که د دې دا پروفایلینګ وشي نو دا خو هسې یو ښه عمل دی خو زیات تر خلک په دې خبره یریږي چې هغې دا یو یره طرحه کوي چې یاره کسټم ډیوټي پې ونه لګي نو دا عمل خو به خیر یو پیره به کېږي ځکه چې د 2024 جون 2024 پورې دا یو ریلیکسیشن ورکړی شوی دی چې یاره دلته کې به کسټم ډیوټي نه او تاسو ګورئ دا خلک راغلي دي دا ګاډي چې کم دی نو خلکو راوستي دي دا باقاعده دلته کې دې طرف ته مونږ وګورو نو دلته د اکسایز افسران دي بیا د اکسایز چې کم ماهرین دي ورسره ټرافیک پولیس دي نو هغې لګیا دي دغه ګاډي ګوري باقاعده طور باندې چې یاره دا ګاډی کټ نه دا ګاډی د غلا نه او نور څه پکې داسې څه چیسس چې هغه ټیمپر نه نو هغه ګاډي هغه دي چې کوي بیا د هغې د باقاعده یو فایل جوړوي د فایل طریقې کار دا دی چې خلکو ته به موږ دا ووایو چې یاره یو به دی چې د بارګین کاغذ به ضروري یو به دلته کې دي ته یو فام میلاویږي هغه فام به راوالي او یو به بیانیه حلفي راوالي او د دې سره هغې به ترې دلته کې 1500 روپۍ اخلي نو د دغې نه علاوه مالک به پخپله موجودي چې د چا ګاډی نه به موجودي ځکه د هغه ګوته لګول به پکې ضروري او د هغه شناختي کارت کاپي به نو که څوک خپل ګاډي دغه کوي دې له بیا ورکوي NDP نمبر NDP مطلب دی نه موږ تاسو کو نه دی چې یاره نان ډیوټي پیډ نان ډیوټي پیډ اوس دا چې نان کسټم پیډ نو دی هغه نان ډیوټي پیډ کو بیا دی دا وایي چې یاره کله موږ د دې دا پروفایلینګ وکړو د دې دا ډاکومنټس تیار کړو نو دا به بیا موږ حکومت ته لیږو بیا د حکومت به یو پالیسي جوړی د دې ګاډو لپاره او یا به امینسټي سکیم ورکوي یا به د دې نه علاوه په دې باندې کسټم ډیوټي لګوي خو دا ګاډي به کال پس یا میاشت پس یا د 30 جون 2024 پورې چې کم ډیټ ورکړی شوی دی خو لکه دا یو عمل به کېږي او بیا په دې باندې ډیوټي لګي او بیا به دغه ګاډي چې کم دي دا به د قانون په هغه دایره کې راشي څنګه چې لکه نور نمبري ګاډي چې ورته ویلی کېږي نو د نان کسټم پیډ ګاډو دا تاثر چې به ختم شي خو یو خبره دا ده چې اوس کټ ګاډي دي نو کټ ګاډي ځان له پلکاو کېږي هغې سره به څه کوي ځکه دې دا خبره کوي چې کټ ګاډی به په هیڅ حالت کې هغه به نه رجسټر کېږي نو دې سره به دا چې د کټ ګاډو په هغه هم په لکاو تعداد کې دي د هغه ګاډو به څه کېږي نو هغه هم یو ډېره غټه ایشو ده د دې نه علاوه په دې ګاډو باندې آیا دي به امینسټي سکیم ورکوي که نه ورکوي که امینسټي سکیم نه ورکوي نو په ګاډو باندې خو ډېر غټ خرچه به راځي ډېر غټه ډیوټي به پرې راځي آیا دا خلک به بیا دغه ادا کړی شي که نه شي د دې نه هټ کر خبره دا ده چې نوي ګاډي چې هغه د افغانستان نه د چمن په بارډر راځي نو دا څنګه راځي د دې د مخنیوي لپاره به دې څه کوي نو دا ډېر چیلنجز دي د حکومت دپاره دې لپاره به هغې کیدای شي څه پالیسي به جوړوي او د هغې پالیسۍ نه وروسته به څه فیصله کېږي زمونږ چې کوم مین مقصد دی نو دا پروفایلینګ د دې ګاډو مونږ کاونټینګ کوو کوم چې یو خو رجسټر ګاډي ډیوټي پیډ یو دی NCP نان کسټم پیډ د هغې لپاره اوس دا طریقه ده د های اپس د هغې د طرف په 14 ستمبر باندې 2023 باندې یو میټینګ شوی دی د اپیکس کمیټۍ نو د هغې په رڼا کې بیا دا هدایت شوي مختلف ډپارټمنټس ته نو ایکسایز ډپارټمنټ ته پکې دا ټاسک حواله شوی دی چې بهی ته به د دې پروفایلینګ به تاسو کوئ پروفایلینګ مونږ ته حواله شوی دی دې مقصد دپاره مونږ 2 سنټرې دغه کړي دي په ډسټرکټ سوات کې یو په اپر سوات دپاره مټه ده او لوور سوات دپاره دا کانجو د ایرپورټ دغه مونږ چې ولاړ یو پکې دې دپاره دغه پروفایلینګ دی طریقه به دا وي یو سړی راځي خپل ګاډي NCP ګاډی ورسره دی د بارګین رسید به راوړي خپل شناختي کارت به راوړي او خپل ګاډی به راوړي او دې سره به یو افیډیوټ ورکوي د 100 روپو سټامپ دی په هغې چې دا ګاډی نه د غلا دی نه چیسس انجن ټمپر شوي دي او زه د ذموار یم دغه افیډیوټ ورکوي دلته به ورته پروفایلینګ کوي علم خان د دې سنټر انچارج دی دی به دلته پروفایلینګ کوي دی بیا فایل لرګي دفتر کې ورته موږ نمبر الاټ کوو د کټ ګاډو څه دغه دی سر د کټ ګاډو لا د اوسه پورې موږ په دې باره کې لا فیصله نه ده کړې خو زما خپل دا خیال دی چې دا کټ ګاډی چې دی نو دام په دې روډ باندې ګرځي نو زه به کوشش کوم چې د کټ ګاډو لم نمبر ځکه ورکو چې دا خو په روډ باندې ګرځي که نه نو دا خو په حساب کې راوستل غواړي که نه زما خپل دا دغه دی اوس ګوري د های اپس د هغې حکم وي د هغې مطابق به بیا کار کوو